نه ده دیت گنگی نوای بدی که انگور ساتی آقا دیا انگور دی پکشی کیا وقتی ده اول غلط میش نشتمی منو وکر اول غلط می دش لومبو وکیش ها لالا پنشیر تا پنشیر درایی ده ده داو لالا مزار و سالم Rulie. سیاخ دی چې مقصد دا نه غواړي چې خیسته کنست کوزی خو نو زموږ فیورټ برینډ دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا هم کابل دی نو د جمعې ورځ ده موږ روان یو د کابل څخه پروان جبل سیرات چانیکار پروان دې خوا ته ځو میله م راایستلې په لاره کې دلته د شمالي عموما کې د شمالي یو مشهور خوراک دی چې دا انګور دي دا په دوبي کې شکوي بیا په خټو کې اچي د خټو یو شی ورته جوړوي بیا په هغه کې ږدي هغه کې ستوري د درو څلور پنځو میاشتو لپاره چې خراب نیسي نو نن دا در باندې وینم دا په لاره کې نو په لاره کې ډېر د خوراک چانس شته سمبوسې شته شمی دوغ ورته وایي هلته شلومبی دی او سمبوسی او دا شان دی اول به دا دغه وګورو دا ګنګینه ورته وایي دا ګنګینه به وګورو روا به خلو خوند به وګورو په تاسو به ووینو هغه بعد بیا مخته سفر لرو نو راځئ دا سره پاته سي دا ګنګینه ده دې ته ګنګینه وایي په دې کې انګور ساتي د دوبي انګور چی هغه دا په ژمي په دې موسم کې هله خپل نو سو دا نه ژمي راخلو مایدیش کې څه مایدیش میکنی هغه دی انګور دی پکشي کیا څه خراب سی ویدیا و کیا دا نه دی خراب سی دا پری منځري دی کړه غش کی سره هغه دی بیا ځای هغه مشهور پاړ دی نه دی پم څه نه زو وګوره م تاسو خالي دغه دغه وګوره زه غواړم دې کله افسان فریش خوند دی فریش ایت تازه والی پکشي کې دی تاسو نه وایي چې ډیر وخت دی دې څونه وخت نه کلور میاشت کیږي چې راځه پراتې څو میاشت کیږي دا رنګ یو څه د سیدخصوې دی شومنګړي واخه بیګي سنا څنګه سیمه را واخستلې سار مناشتانه وکړي اوس روان شو جبل سراج خواته زور استیام موږ نن د سفر لا شو چې دا کاکار شاد دی نو دای چې ماری خواته بیا یې هغه خواته موږ ځو سالنګ او جبل سراج دې ته روان یو سار وخت دی اول غلط مش نشته مې نو کړ اول غلط مې د شلومبو وکښه سار وخت مې په شلومبو کې نشته تر وښ شلومبې نه یې خوړل نو دا سم بوسی دی زلاري ته ګورم تاسو ته ډیر نه ګورم شتون دی او ترخې سم بوسی نو خوراک دی هم نه ولا د لار د هم ریوري د ټوله د سخت کارونه ټوله ما ته را لغالي ښه باندې ورې شلوم دی مچې خالا چطور است دوخ چطور است دور دوغش بزرگ نه مزه دار است دا سړک پر غاړه باندې وینه ټوله خرڅي ها ډیر دلته موږ را واخستل بیا به وخرو بل ځای خالي په تاسو مو ولیدل دا بیا چې دی د سي جمعه بازار دی دلته خلک د موټران خرڅي ورانی سي په دې ساحه کې ویني دا ټول موټران یې درولې دي دا ټول ګراکان دي خو بیخي په موږ پسې را ناراکړل وای په څو یې خرڅوي مال چې دا پرته یې خرڅ کړو موږ به په چشکي ځو بس نو چاریکار ته راورسېدو پروان ولایت مرکز ته چاریکار دی اوس په چاریکار کې یو نو فیصله وکړو چې جبل سراج ته ځو چې کچیر ځو د سې ځای ته ځو چې ژمه دی چې یو څه مو دا طبیعت کې راستا سي نه دی چې اوبه یې شنګیا خلاص هم کمه د ځکه یخ دی دی خواته چې ا دې اقل اوبه خوې دې سې درې مری خوې نو واوري
په دغه کې درې ستا په وجه پسې را شي کې ککر شه صحیح دی. او دا ځاته به ولاړ شو چې څه ده زړه مو را بیداره سي نه دی د واورو دی او واوره پستا دغه شیه دا د سالک هغه دی. بالاخره راورسېدو پولي مټاک ته دا هغه دوکانونه دي دلته دلته درېږو او عکس به واخلو دلته دا نو بس د شمالي هغه مشهوره ځای دی چې بازار او نور شمالي څونه ولایتونه چې دي دا بس په دې لاره باندې تېرېدونکي دي او شمالي ټول ولایتونه مزار ته چې ځې تقریبا یولس ولایته دې پلې مټاک څه تېر شوي. دلته نو موږ ډېر راغلي یو چا چې موږ تعقیب کړي یو موږ دغه مسیر چې په میله راځو هر وخت دلته توت به وله او ډېر شان به وله انګور به وله نو اوس شی نشته داسې ژمی دی دا صحابه ډېره تکه شنه معلومېدله ډېر خوند به یې کوی بېخي غټه مسافه دې پل نیولې ده داسې ورته وګورئ بس یو ګړی مو د پولي مټاک څخه خوند واخیستی نو نور به ځو د خیره سره ځي ځو له خیره سره دې خاصې نو خطا کېده نو داسې شونده ده چې مه کوه خبرې ډېره تکه شنه یي په دوبي باندې داسې خوندور خوند کوي. بس نو دغه لار چې ده دغه دا ولاړه پنجشیر ته پنجشیر درایی ده او دا ولاړه له مزار و سالنګ و دا نور ولایاتو ته غواړو چې نن داسې د واورین ځای څه خوند واخلو چې واوره یې سالنګو ته به ځان ورنږدې کړو راسره پاته سي چې موږ تر کومه ځایه ځو. غرمه خو ده الریډي تقریبا 12 بجې دي لکه پر لارې باندې بیروبار ډېر و موږ وځنډېدلو کنې لاره دونه ډېره نه ده. پاتې یو دلته داسې حال دی چې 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 خواته غټ موټران دي خیر چې څنګه دا یو طرف بیخي ټوله ولاړ دي دا غټ موټران ډېره خطرناکه لار ده واقعت هم مایپر خو جوړ دی مهایټ سي دی 4.4 متره دی او 4.4 متره به اضافه موټر نه بنده دلته موټر ودروي دا غدیا واړو چې داس یو ځای ته سو او چین دا کوم څه په ناست کې سره غلی یو جمعه ده ته وګوره وبچ شي شایسته شي دی ول نه دا غدی سالنګو به ځای ته نو چې په دوبی راسي بیا د دې شایست هوا او در معلومیږي چې څونه خوندوره هوا او څونه ښایست لري. اوبو ته وګورئ وګور ته ډېر خوندور وګورئ اوبه دې چې مه کوه خبرې غږ به مې اورئ که یا زه په زور هم غږېږم داسې ورته وګورئ دغسې راغللو په دې لاره باندې دغسې پسې راتاسلو رالو سالن ته دا کورونه به زوم ډېر خوند کوي دا وینئ دلته به لمارې دا کورونه بیا به ډېر خوند ځینې اخیستی يا وا
انګور پریولونو دې په دا چم چم کې را سه خوري سه. ماشاءالله ماشاءالله لا غدي مخکې مې وخوړله. څه خواږه دي چې مه کوه خبرې. بېخي خوندور دا کورونه دي، داسې ورته وګورئ غر چیرې دی او د دې کورونه چیرې دي. غواړمه چې دې خواته واوړمه، ګوره مې چې دې خواته څه شي دي. شور بېخي زیات دی، د اوبو داسې غږ دی چې زه خپله خپلې خبرې نه اورم. نو دې خواته را واوښتلم، دلته لا بیا هم اوبه یو څه ارامې دي، داسې پراخې دي، ډبرې ډېرې نشته. دوی هم عکسونه اخلي، ماشومان بازی کوي، دوی ورته ناست دي. بېرته داسې مې اراده شوه خېږمه هغه خواته لار شته، وبه خېږمه دغسې. هسې فکر کوم لار شته لاندې پریولې هغه خواته، فکر کوم چې لاره بیا سمه ده. موټر خو نه دغه دی ولاړ دی، نو عمومي لار دی. بس ټوله دغه موټران چلیږي پر لین، بل موټر پر دې لار کلایم نشي اسانه. غټ موټران خو نو دغه دي. ودرېدو سپینې واورې خو وینه یا نرجانې به راخو یو څه دلته. نو داسې یخ دی چې مقصد دا نه غواړي چې یخیسته که نهسته. یو انرژي به م پر وچو شو څنګه م خوښه ده. کوزی خو نو زموږ فیورټ برینډ دی، د افغانستان خپل برینډ دی. واورو ته وګورې، پس لمر دی ځکه یې سم عکس نه راځي. دا د سالنګو بیا د تونلو ته بالا رسېږي، نو تر بیا تر بل ولاګه پورې البته ما ته راکړې اجازه. هر چیرې چې یاست ښه وخت ولرئ. د الله په امان.